سمرة جرميدة واو كم سير پټول غواړي هغه نه پټي او چې کم سير نه پټول پکاره هغه پټي ته د خزو غاجي به پردرا دا دا څنګه خلک دي زنه ته بلار نه شي سړي پون دي سي کشره ما خو الله وکړه دغه خاله دړه شوی زما قالی تل زله چوی د خوستا شوی دی زنانې د پلار نه لیدلې چې دا په سره خته رکچا خپل کار کوي وای او نو ها دې خپل کسمه زمانه پر دې کې او د پردو خلکو نه پر دې نه کې دې خو نه کتل د بورکی لایق نه یا سور بیا ونه کوم تاسو زوخ کوټ کې ګورم تاسو د سوري خیمه کورې مخ پټ کې سړی دی مور کوم خاطه ده بس راز لیدلې راځه بس مې پټوازه راځه مړ ای سم نه کیږي سړی راځه را پسې وی امیر صاحب دا غټ سترګې دي وری دي سترګې دي ځان ته شدا ته بد بد ګوري دا د خوري لا دا کنه یا دا دا رواني کرا ما ته بیا وی بورکی ته ډیر اخی دي ها یا خوري لا لا دي انا راځنګ او نو دا وګوره دا ساو ز پردی نظر شم پیژن پیشنداو لوبټه ما چوری دا ګردی څنګه وی ساو ز پردا نه نو ترورې تما ده دا وې تا چې دا په سوپرمن بشاندا بور کو چې تکړه دا خو بیا مخ پټ کړي دي تا وبشته پردا کې ځان شرمولې دي وی شي خطا کړو سميږي نو یالا غستر جادو تا اکشن ا بورکه خو سمه کنه بورکه خو سمه کنه لا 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 زنان زنان لا شورکه لا اسمع لارا اغه زه غلط دی غلط فلان دی راځي دا نه دی ما ته ما جوړ شي په ویډیو کې دا خبره دی صحیح ده پاکه دا لا څنګه خلک سړی دی په لار نه شي سړی نه خزه څه دې څه مطلب وي مخ پټ کسړې دي څه څه مطلب چې کوم څېر پدې پاتې درو شن زکنا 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 چې ښه نیم بازار او کېګه وي زما ورې شیخ پورې اوچت کا کنه لا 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 زنانې وی زما غالي ته لار لار نه اکشن اکشن ورې کنه غرق شي صبر صبر دغه شان استاد دغه شان شي دغه شان ا دې زنا د سيو ګوره ها څه سټ د سيتي کنه د سي سره پاړه اکشن پيوزه پيوزه ها نه چې زه خپل سړی مزمانه پردې نه کې ولته د پردو خلکو نه پرده کې دی خو راکه دی غلط مو وي ولته مو نه نو چې زری خپل کسې ما زمانه پرده کې او چې بل پردو کسان نه پرده نه کې ترې بورکې ډو لایق نه سوري به بنه کوم تاسو راځو کوټ ګورم راځو سوري مورې نشتا ترې د بورکې کنه اني ولې د اکشن پوری مخ پټ کې سړې دي وي راځو اکشن پوری مخ پټ کې سړې دي وی وی راځه راځه بس لیدلی ویلا کنه صبر خو خبره تفرید کنه وی دا وګوره دا تا څنګه خلجی دی
تک تے وګورا تک نا نو تاسو دا پیش تک تے